السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو یار محمد بنیر بیا تا ته حاضر یم او نن مې بیا اسلامی بیان ستاسو لپاره راوړی دی په تاسو به یې اوروم ٹھیک شو د سبا پنیت تاسو هم شیر کئ او لایک هم کئ چې ډیرو ملګرو ته ورسی او چینل در سره هم سبسکرایب کړئ نو ملګرو وخت په ډیر ستاسو نالمه او زوبا د مولانا صاحب بیان طرف ته او دغه بیان به در باندې اوروم چرته به ځئ نه موږ سره به اوسئ نو دا تاسو او دا د مولانا صاحب بیان عزیزانو د وحی بیان کافی حد پورې ما د خپل وس مطابق ستاسو په مخ کې بیان کو وحی په جندل دا چونکہ دا ضروریات و دا دین نہ دی نو اللہ دیو کی چتاسو پہ پوشوی ہے یا پہ جندلی ہوئی عزیزانو نن بلی او مشکل غندے بحث تے آغا دا دے چھے د دې وحی ضرورت سو کدا وحی نو شوه نو بیا بدا دنیا یا دا انسانان چلے دے نشوے دے مقام کے دا علماء محققین دیر خناک او تفصیلی بیان دے چھ لفظ حیوان دا انسان تموائی او حیوان خرتا غویتا میختا سنڈاتا چیلیتا مرغیتا میگیتا کرلیتا ماشیتا دیتم حیوان ہوئی نو پا نفس حیوانیت کے سمر زیروح اشیاء چی دی دا ٹول مشترک دی دا ٹول حیوانان او دا ٹول دا خدای مخلوق دے انسان چی اللہ پاک ٹول حیوانات کے ممتاز کو او پٹول حیوانات کے خستہ شکل او خستہ ہے ات و صورت چ دے آغا انسان تور کرے تاسو سمر زیروح اشیا چې وګورئ نو په دې ټولو زیرو اشیاو کې خستا صورت چې دی هغه د انسان دی ما په خبرو پوهېږئ خر او انسان ودروه او چاته ووایه چې دا خر خسته دے که دا سڑے خسته دے سنداو انسانو دروا غیو انسانو دروا وغیرہ وغیرہ
او دا خبره اوس چې انسان په ټولو مخلوقاتو کې په خسته صورت پیدا دی نو دا خبره هم خدای کړی ده دا زما ایجاد نه ده او نه زما خبره الله ویلی دی چې لقد خلقنا الانسان فی احسن التقویم ما انسان پیدا کرے دے پڑیر خستہ صورت باندے نو دمر تاسوم ٹول پوئے گئی چی خ خلقت او خ صورت پر ٹول کائنات کے زیروح اشیاؤ کی دا صرف دے انسان نوچه سمره ده ده خلقت و صورت خسته خدای جوړ کرده نو داس ده ده رهنمائی هم الله پاک پا خسته صورت بانده کرده یو لک سلیری زر پیغمبران علیهم الصلاة والسلام دا صرف ده ده انسان ده رهنمائی ده پار خدای را لیگلی او تاسو تا پتا دا چی دنیا کی اریو شے چی تاسو خستا او گو رہی نو دا دلیل دا دیوی چی دا دروازہ دا یا دا دیوال دے یا دا چت دے یا دا سرک دے یا المارہ دا یا کرسی دا یا میز دے نو چھ دا تاسو اگو رہی نو دا یقین بم ضرور رش چھ سمرہ یو جوڑ شو ہے شیخ ہستوی نو دا دلیل دا دیوی چه دی جوڑاون که بم دیر خیسته ای زکا چه هر موجود دا دالوی پا موجد بانده سمرا موجودات چه تاسو پا دی کائنات کی اوگو رئی نو دا دلیل دا دیوی چه دا موجوداتو دا پارا سوک موجدم شتا بی موجدا یو شے پا وجود کے نرز دا تاسو ویلے شی پا دی جماعت کے ناس چه دا زمان خلے تا مخامخ چکم لوڈ سپیکر دے دا پخپلا جوڑ شے ویلے دا ویلے شی یا دا زورن پکے چی دے دا پخپلا جوڑ شوے دے یا دا لنٹر چت چی دے دا پخپلا جوڑ شوے یا دا دا دروازی چی دی دا جماعت دا پخپلا جوڑی شوی دا ویلے شوی دا ٹول سیزونا کا خیالو کی دا موجودات تی او ہر یو موجود چی ہو گورے نو اگا دالوی پا دے باندے چھے دے سوک موجد شتا و دے سوک پیدا کون کے شتا نو عزیزانو کہ یو دمرا گندے اس پنا چھتا سوگو رئی ٹول جماعت تاواز رسائی ستا عقل دا نمانی چرے ہم چی دا اس پنا پخپل را جوڑا شوی دا ہو مشینی جوڑ کرے دے ہو آواز پکی پیدا شوی دے ہو دا بچر ستا عقل ترانش نو چی دا دمرا ورو کشی متعلق ستا عقل تا دا نرازی
نو بیا دا زمکی و اسمانونا او دا دمرا عظیم نظام دا دنیا چه ده دا با دی عقل تا سنگ نرازی چه ده دی ام سوک پیدا کون که نشتا دا پخپلا پیدا شید دا با مرسی عقل لن دا نورو گوری دا نور سترگا او گورا دیزه نا دا ننبایی دا یوروتای امرخ کاری او دا یو سترگا دا نور چه دا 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 دی طول دنیا دا زمک پا تشل مقدار للویا دا دا سی دا سپوگمای او گورا دا د دې زمکي په مقابله کې دا صدا لکه په یو لوی شکور کې چې یو روپۍ واچي عزیزانو دغه صدا یو ستور نو دا ټول موجودات دي او موجوداتو دا پارا موجود چی دے دا ضروری دے ایس موجود بی موجود نا نہیں نوال خوبدا او منائی چی پدی کائنات کے دا کائنات موجود چی دے دا صرف دا پروردگار عالم ذات تے بلے سکن بیا دا ټول کائنات د خدای ملک دی او مالک تا هر وخت اجازت وی چې هغه په خپل ملک کې هر تصرف وکړي ستا پټه دی که ته په خپل پټي کې الوګان کرې نو تاسو کوم نه کولی شي یا پکی کچالان کرے نو تاسوک منی کولے شی یا تپکی جوار کرے نو تاسوک منی کولے شی یا تپکی غنم کرے نو تاسوک منی کولے شی یا تپکی اپیم کرے تاسوک منی کولے شی زکا چھ ستام ملک دے تو چار سے پکے گیا تا سو گو رہی دا پاکستان حکومت زڑپڑا کو چاو دو دا غریب چاپی مکا رہی اسو کی منی نا تولا دنیا اپیم کری لگیا اپیم والے مکا رہے ولی ما تا حکومت ہوئی چه گندب کے خلق اپین کری او دے ندا ایروین جوڑی دے متعلق دے علماء تس تقریرون پکار دی چالکا دا اپین ما کری نما ورطا ہوئی چه دا خودے رخ خبر دا زمان دا رائے دا چه اپیم مکر ہے خوی او خبر در تکوم اب یلا خبر در چی پا پاکستان باندے نن حکومت چی دا چا دے دا غوی دا عقل جنازہ وطی دا اگی کی عقل نشتا پوئی گی نا نہ سبا پی جنی او نہ ماخام پی جنی یو سڑی تا چاوے اغلا دے اوکڑا بیڑا دے غر کشا اخیرت کے بچ سکے اگر ورطاوے لے چھے آخیرت کی خبر ہے کس کو
آخرت کی خبر ہے کس کو یا تو آرام سے گزرتی ہے آخرت چاہتا پتا دا خبر دی دنیا کوچے غلا میں اکڑا ڈیر مال میں اوالو مزے با پی کوما دنیا کے با خرم سکم و عیش با پی کوما دا دی بدبخ قوم نظر چھ دے اغا پا آخرت باندے ندے دوی وقتی طور مفاد راند کری دی نو کم ملک دا ملک سربراہان چی وقتی طور مفاد راند کری وی دا غا ملک انجام داشی چی غوران شی آ ملک تباشی یا خدایی آفت پی راشی یا بیرونی طاقت پر آشی و اگر ملک تے قبضہ کی دوی سر بدا چلتی نو دو دوی دا عقل جنازہ وطی دا دوی ایس پا سولا پندرہ و پا شرم ندی پا دی نپوئی گی چی دا کار زکوم زا پا دی شرمے گم خلق بد سوئی اس دوی پا خپل زام کی ٹک دی دوی وی چی خلق وینو منتبا وی کنا چی دا شرم دے چی خلق شتنا نو منتبا سسو کو وی چی دا شرم دے والکا من پا دی جماعت کی چی دا سمرا ناس دیو او زم کمیس پر تو گباسم او بربند پا دی منبر کے نما او تاسم کمیس پر تو گویستی او بربند پا دی جماعت کے ناس کی نو پا ایمان ہوئی چی تاسو با ماتا ہوئی چی تا بربند والی یا زم بربند پا منبر ناس تیم او تاسم کمیس پر تو گباسی او ٹول بربند کے نئی نو زم تاسو توئی ما چالکا بربن ولی ای ظالمانو جماعت تے زبو ہم در کا کہ زو اما چی تاسو بربن ولی ای جماعت تے نو تبو ہے چی تو ہمونگ نمخ کے بیختی اوزا بربن ناس تے نو عزیزانو نن قومم پر تو گستل ہے دے بربن دے او دویم بربن دی نو خفت را خفت کئی کنت بیدار یو دبلو دوی خولش یا یو بربند بل بربند تولی شی چلک استا دا دا خانخ کاری ویلی شی ورد که یو بربند بل تولی چلک استا دا ابو اداستا چخ کاری مازیزانو قوم هم پرتوگستلے دے شرم دلے نو حکومت وی کمونگ دے شرم کارو نکو نو دا قوم منگ نمخ کی شرمی دلے دے کہ تاسو خیالو کئی زورو کے اوما پا خبرو پوئے گئی زورو کے اوما نو منگ با دا شلطالانو گٹ کی را ٹولول او پا دے باندے بم بیالو بے کولے نوارو چاراتاوی چی پا اغا زمانہ کی دادا اسے پہ اسلام آباد نمی خیدے پا جنگیر پورا کے دا ڈمو بازارو اس پا کے دا چوغے مغے او دا کپڑے دا خرچی اسلام آباد نمی پیے خیدے اسلام آباد آسان نم دے پارز خلق دی پینڈائی کے ام پہ اسلام آباد نمی خیدے کار سپ کی گی خو اسلام آباد دے دا دا ڈمو بازار مالکان ہوئی چی رازی دا ڈمی شلطالان دیر خوری والتا دیر گٹ کی پراتی نورا ٹول بے کو نمونگ لارو دا ڈمو بازار تا
پالان دی کسو کم شلطالانو گٹ کی را ٹھولول نو سیو ڈما جاڑی بلخانو کی بناستے ہوئے تاسو دے لکانو تا پتہ نشتا ہے زڑو زڑو لیدلے ہوئے آغا وقت کی یو لیدل اوسم چراشی ما تا مخامق داستر گی دا سی تیزن غندی نو یو دم جاری نو یو بلی ور تاوازو کو پا دی بلخانو کی با دا دم دا سی پا کرکای که ناس تیوی زان من دا جوڑ کرے ہو خلق با والا پلرات نو یو بلی پی آوازو کو الولی جاری ناغی ورطوی که اینی ها مخامخ پلانای دمه چه دا آما تاوی چه تا توبه و باسا نویلی زلا پیدام نومه چه دا راوته دا و دمه شوی دا نو دا توبه نو باسی آما تاوی چه تا توبه و باسا پا کار خودی تا دی چه او زرا شوی دا چه دا توبه و باسی نو عزیزانو یو دم بل دمی تاویلی شی چه تا توبه و باسا یو بزرگ تا چازوی راوستو ویچه دا ماشوم می گوڑا دیر خوری غاخونه طول خراب شو اغوی سبای راوالا چه سبای راوستو نو ورتیل چه بچی بیا گوڑا مخورا ویل خج نو ورتیوی سیب دا تکی خو پرونم تا ورتا کولشو زدی بیا ولی را پازاب کرم ورته بیا می ذکر اپ عذاب کړی چې پرون ما په خپل غوړه خړلې و نو کده ته ویلې چې ته غوړه مخړنو په دې بیا څه اثر کړي نو عزیزانو عرض می داو چې نن د ملک واګي چې د چا په لاس کې دي ا د دې قماش خلق دی کمو کرتوتونو کی چه پخپلا مبتلا دی دا آغا کرتوت کما تا اوری چه تا دا کار مکوانو پا ما باسرو شی یا زب اومنم چه تا زمان مخ که دا کار ولی که نو چه تی مان مخ که پخپلا که نو زب چوک لکایو بزرگوی چه زاکان رب البیت بی تبل زاربا ازاکان رب البیت بی تبل زاربا فلا تلومن اولاده بررقسی ازاکان رب البیت بی تبل زاربا چه دکور مالک د ماشومانو پلار دوپړی غږی پلار دوپړی غږی نو که ماشومان ورته ګډ شي نو ماشومانې ملامتول پکار دي ځکه چې پلار یې دبلې ماري نو زوی چې دی هغه په ګډېدو باندې ملامت کول نه دي پکار نو عزیزانو عرض داو چې دوی څه وایي نو دا دروغ وایي چه چه وی که ده جمهوریت نامالی نو دروغ وی دروغ وی تور شپتول پاکستان کی دا کم الیکشن چه دویو کو چه ده دوی دال پکی نگلی آویگی زکه چې په مسلم لیک باندې د اسمان نه وحی راغلی دا چې په پاکستان کې د بل چا ځای نشته سوا د مسلم لیک نه نو چې د دوی دال پکې نه ګلیاویږي هلته وګورئ په ملک کې شوي الیکشن کې څه لوبې کوي لګیا دي چې د دوی دال پکې نه ګلیاوي
بیا دا ملک صرف دا هغه چا حق دی چې د چا په لاس کې اقتدار وي. نن د قوم بچی ام او ال ال بی او بی اے سی او بی اے بی ٹی او ڈبل ام اے کڑی دی کلرکی ورته نه ملاوی او ریٹائر فوجیان راولے چې چرته سوڑا خالی پاگی کې ریٹائر فوجی ورنه نباسی نو دا ملک د دوی د پلار جایگیر دی. ریٹائر مانا چه دا انگریز با ریٹائر کندم تاوی چه ده دا ارچ نووتو ده بس نور کور ناستی اللہ اللہ بکی ده دا مزدوره و دا نوکره قابل نده. نن که دا چپراسی زی خالی شیم ال تا ریٹائر فوجی را ہوئی اس نو فورس جوڑی گی تا سب سب کمقل یہی پا خبر پوئے گئی نا مر پا دیم مر پا دیم چه زمون جن دلیونی خوب دے زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا جون زمون د لیونی خوب دے لیونے چ خوب گوری نہ پخپلا پی پوئی گی اور نہ بل پویو لیشی. نند پاکستانیانو جون چ دے اد لیونی خوب دے پوئی گی نہ تنظیم نو کی گی انہیں فورس جوڑی دوئی لگیا دی او پنیوی فورس کے پنشنیر فوجیان براولی و غبت تانے داران لگئی او یا با دابا اخپل پکی لگی دا بابا دا اخپلوانو کور وران دی دے وزیر اعظم تھا تا چھ پانچ نکاتی پروگرام کے نئی روشنی سکولونا کولاو کری دی نئی روشنی سکولونا پا دی سکولونا کی چھ دا دا قوم و بچی و قوم سبق ہوئی دا بکائی چھ چا چھ ویلی دی داغی زی چرتا دے بیاو گو رئی دا پالی ٹیکنک کالی جون اچی دی پالی ٹیکنک میرٹ دوی خیدے او سوا نمبری اس پالی ٹیکنک کتسی ترکانی او جولاگیری او نداپی او خدا کا سبق دے کا نا داغی میرٹی او سوائی خیر بیاغی دا پارا وفاقی گورنمنٹ عظیم فنڈ ور کرے دے چی دا کالجونا ڈبل شفٹ کئی سہار کلاسونو کی چالکان نزائی گی نوغی دا پارا شفٹ ڈبل کئی دا پالی ٹیکنک ڈائریکٹران او سیکرٹریانو نا تپوس بسوک کئی چھ مرکزی حکومت کم فنڈ ور کرے دے تاسو دا پالی ٹیکنک کالجو نا ڈبل شفٹو نا کوئی ولی نا ما خپلا ندی لی دلی زن ٹی وی گورم او نا ڈرامے گورم او نا ما تا پتشتا
خو چا راته ویل چې په ټي وي کې یو ډرامه کیږي چې آره دوکه وکړي نو هغه سړی ووایي چې دا کانې ونه کړو څه به کړو څوک یې تپوس کوي پوس پرې کړي او شرمېدلی حکومتا ستا په ټي وي کې تا نه پر تګو باسي او جامې در نه وویستې شرمېدلی ته په دې هم نه شرمېږي او ما اورېدلي چې داسې شی نه دی چې هغوی ورپسې لکۍ نه دي تړلي داسې شی نه دی تاسو به ګورئ تلویزیون خو تاسو سره شته که نه مبارک هم شه ګورئ په رڼا ورځ لوټ لګېدلی دی بازار لګېدلی دی تپوس والا څوک نشته دا ملک د دلی راجا دی وای دلی کرا جمویا کوئی رونے والا نہیں جڑا والا پہ سکھ نشتا دام سا ملک دے چہ دا کم ملک وزیر اعظم دا چواریانو دا جمدار فیصلہ پا ٹولا ورس کے انکڑے شی آغا وزیر اعظم دا دے قابل دے چہ دا دے ملک وزیر اعظم پاتی شی پرون چې په خبر تر راغلی و د کمیټې میر څه شی خو د چواریانو مشر جمعداری کنه دا څه تلی ونه کړی نو ناکام لاړو دا څه ملک دی نو دا تاسو ته په غصه په دی یم چې څه خبره راغلې نه یې تاسو پرتوګونه ایستي او بیا میدان ته راوتي د شپې په دوه دوه بجې پوسټرې لګوئ په دوه دوه بجې صاحب په دیوالونو لیکل کوئ آپ کی قیمتی ووټ کا حقدار فلانی خان اوس فلانی خان ته وګوره د دنیا غل ډاکو بېمان درنده هغې قوم دپاره تاسو پوسټرې او ټول دیوالونه لیکئ که نه لیکئ تاسو یو ملا ولاړو په دې بنو طرف هغه فیل شو مالخون شو چې فیل شو خدای دې دا ملا هم کور وران کړي چې ولاړ لکه ته څه کوې د چواریانو جمعداری کې بېختي فیل شو د چا مقابله کې د یو خان مقابله کې خلقو څه وي مړه ملا له څه غواړي اوس به جومات ته ورځو مونږ وظیفې به خورو بېختي وزه د خان ځای که نور ته نه شنې تورې چای خو میلاویږي هله په دې نیت خلقو ووټ ورنه کړو نو نن زمونږ ایمان د شنو چایو پیاله یې ده او زمونږ ایمان د تورو چایو پیاله یې ده او زمونږ ایمان د واده خوټ کېدلې وریجې دي په دې زمونږ ایمان خرڅېږي یا زمونږ ایمان د کچرو کباب او روټۍ دي ورشي په کچرو کې ګوان وګورئ بیا مالداران وګورئ بیا ملکان وګورئ بیا تصدیق کنندگان وګورئ په کباب او روټۍ د دوی ایمان تباه شي نو ایمانونه نشته کاکا ما امید لرئ او ما په تمه اوسئ کوم نظام چې زه بیانوم تاسو دپاره زما خپله بیړي غرکه ده زه به تاسو څه راکاږم یا ستاسو بیړی به څه پار کړم تاسو ووایئ په ایمان چې یو پلیت تلوي
زه په منځ کې ناستې مو تاسو رانه ګیر چا پیر ناست یې زه ځان ته پاک ویلی شم هاجي ویلی شم که زه وایم چې زه پاک یم او تاسو ما نه ګیر چاپیر پلیت یی نو ما ته به دا ووایئ چې خوله دې کې دې دانه وخیجه نو ته خو یې په منځ کې ناست یې نو ځان ته څنګه پاک ویل نو ستا پاکستان نن پلیت ډنډ دی مونږ یې په منځ کې ناست ځان ته پاک نشو ویلی نو عزیزانو عرض مې داو چې انسان الله ممتاز کړی ولی دی د ټول حیواناتو نه الله دته امتیازی شان ولی ورکړی دی ځکه چې یوازې عقل د ده د ژوند جوړولو دپاره کافي نه و هغې دپاره یو معین او یو مددګار په کار و یوازې عقل دا یو سړی پرون راغلی و تېرو ورځو کې یو وفد راغلی ایم آر سی اے فرانسیسی اسپتال دی په جی ٹی روڈ باندې ایم آر سی اے فرانسیسی اسپتال داغه مشره د فرانس انګریزا دا او دغه اسپتال چلی فرانسیان اغه کې ملازمان دي مسلمانان کابلیان بیماران وغیرہ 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 اغه انګریزا په کې مسلمانان مستنه پری دي یا کدرو جنوم والی یا غور پورې ډرامې کوي کدا حج نوم والی یا ور پورې انګریزا ډرامې کوي نا 13 ورځو کې یو وفد راغلو او پرون بیا دا یو سړی نو ما هغه ته وویل چې بچیه دا د اسپتال دی د چا د فرانسیانو دی وی چې او مشره والا غیره لېږلې ده وی چې او امداد والا غی ورکوي وی چې او نو مالته پرې اعتراض کولی شي شری نظام امریکې لا نه دی غوښتی کینو سپورې به وختي راغلی او دو سوا کاله ته د تاج او تخت برتانیا لاندې غلام وې او سلویخت کاله وشو چې ته د امریکې غلام یې ستا خپل دي څه شی نو ما هغه ته وویل چې زه به تقریر کې ووایم خو دوی دا زما مثالونه به م اورېدلي چې یو شرمېدلی بل شرمېدلي ته نشي ویلی چې ته ولې ځې ویلی شي نو ستا د پاکستان حکومت وړاندې نه جامې وتی دي او دین او اسلام پورې خندا کوي ستا د پاکستان په محکمو کې افسران داسې تیر شوي دي چې په جوماتونو کې بانګونه بند کړي وو چې دا د شپې ما د خوبه وباسي بانګونه یې بند کړي نوکران د بنگلو نه وستی دي چې منځونه کوي نو لار شکور کې کینه دا د منځونو ځای نه دی ستا د پاکستان افسران په مجلس کې ناس خلقو ته ویلي دي چې زه روجې نه نیسم وټ از روجا روجه سي ستا د پاکستان دا خصي مالداران دوی په مجلسونو کې ویلی دي چې مړه روزه خو هغه څوک نشتی چې اوړه ورکړنی او دا ټکه هغه چا کړی دی چې پلاران یې ما لیدلي وو چې د هندوانو لوښي به وینځل او د هندوانو د دوکانونو بوره یې به اوچتولې هغې سره د پاکستان د برکته چې پیسې رالې نو هغې وی روزه خو هغه څوک نشتی چې اوړه ورکړنی دا ستا د پاکستانیانو حال دی نو ته د فرانسیسیانو نه به څه ګیله کوې او خو دي بي دي نه
نو سڑی پاتی ندی رو را پا ملک صفا خبر آده سڑی پاتی ندی ایو کوچه الا خزر آغلی ویل خور مبارک سا اغی ویل ولی ویل آباد ملک سا پلار دی ملک شو مونگ پا دی قبائلو که دی ملکای پس خلق دیر زور کئی کنا جی او بیا دی قبائلو سا خاص پٹکے ساتلی چه تحصیلدار سیب سر ملاقاتی نو شمله مملاو او کنه داسې ځان مانې غوړ کړی چې تحصیلدار له ورننوځي او ورته وایي کینه نو چې دی کور ته راشي نو کور ته وایي چې ښځې خدای پرستې چې صاحب له خو ورننواتم کنه چې داسې خو یې کوس پاس راته وکتو او په پړسی کې کېناوله او خلا چې ډېرې خوږې خبرې راسره تحصیلدار اوس تحصیلدار څه تحصیلدار سی خدای پراسته که زخو پا پیخور که پا تحصیلدار پوزم پاکا کم پوزا نو قبائلو که تحصیلدار چه ده اغم ده دغی اسمان نرا پریوتی فرشته او کور تا چرا پوجرا کی چی کینی سیب لالار وم خدا چه دیری ذاته ده موکر فکر سی که کینم نا کوچه تا خزیرانه ویل خوری مبارک سا ویل ولی ویل آباد ملک سا نا کوچه ویرو کو مخی اوانو ور تیل خوری کیامت سا ویچی ولی ویل سری طول خلاش شو چه ده ما با ملک سا سریدو چرتا پاتی نشو چه زما پلار ملک شو نرورا پا پاکستان که سری خلاش شو تا سراشی داستا دا ستا دا دی صوبه سرحد هیلت منیستر هیلت پیجا نی ستاوی ستاوی هیلت ها یری گئی ما زبلانی ما هیلت منیستر د صحت منیستر د دوایانو منیستر د اسپتالونو مشر تاسو دې په خدای قسمی چې دا لږ تپوس خو کوي چې د دې صوبه سرحد د صحت منیستر چې دی د هغه تعلیم څومره دی دا کار خو لږ کوي د ملک اعلی تعلیم او اعلی نظام او دوایان و نظام اغا او گوری او بیا وزیر او گوری او دا وزیر قابلیت او گوری ننزا یو خراب دوائی با تا سراشی پا کورونو که دوایان جوریگی کورونو که او دا که مستان خرسی او بیا د متعلقه ډاکټر او ډاکټر سره ملاوي نو د کور جوړ کړي دوايي چې دا هغه ډاکټر په کمیشن باندې او هغه ډاکټر په کمیشن باندې لیکي او هغه کیمست وردی د کور دوايي ته خرڅي ورشا سپټالونو کې وګوره کرونو روپو دوائی اسپتالونو ترازی یاو ڈسپوزیبل سرنج چی پیاو روپای کیگی آن دا اسپتال نر سبا در تووی چی ورشا ڈسپوزیبل سرنج راوڑا خو سڑے نیشتا کنا که سڑے وی نو بیا با دا دی ملک دا حال وی بیا با دا ملک دا سی ہے تمام متعلقہ میکنی چی دی آمیلاو یو وزیر چی ہو سی ویستے دے یو ڈیریکٹر ماتا
اکسین خط راو لے گلو چه دری لکا روپای را ناغستی دی چه ڈیریکٹر کون دے او ترو سا ڈیریکٹر نکرم لگ پا جمع کی ہو آیا مال دیر خکڑی دی ستا دے خدای کور پاگا اکسین ہے او باز ویران دی که خدای ستا کور دا بدلے و بچیا دری لکا روپای چتا ڈیریکٹر ہے دا پارا ورکولی خو پا اکسین ہے که بتا دا خلق و بیڑا تبا کری نو دری لکا روپای دے والا پیدا کری سمکار در سرا کرے نو عزیزانو سڑے نشتا تپوس والا نشتا ایو سڑے و خزا بتی دیرا یری دا و یو ناڈو یری دا نا ویالی کسی چل دیتا نا خزا دیرا یری گی و ما ناڈو یری گی نا ویرورا ما خوچ وادو کو کور ترالما رنبایش پاوا کوٹا کی پیشو میاو میاو کرو ویال چاڑا میرا واغستی و سو چڑی میا پیشو والی خزی می چا چاڑاو زماستر گی او کتی اغا چی یری دلی دا ننم یری دا جنیجو سیبم دشپی پیشو کوٹے تا بوتلی دا چی پیشو بوتلی دا چا غی میاو کری دی دا چی چاڑا را غستی دا چا پیشو پچاڑا والی دا نو خزی ورتوی چی وی آغا ای ترنکو او مردن گربش بی آوال است اوز پیشوگانی مو وجنه ما پر انبایش پت پی جندلی نو دیم ایک مو دا سربراهان پی جندلی دی زکنن ستا پا میک مو که علی لیلان بازار لگی دلی دی لوت لگی دلی دی سرسترگ دیوا دولت تیو پا پاکستان که اوسیگا سرسترگ و دولت تی نو پا وقت زان لکوت اکناو پا که زان خخوا ستا زیب دی ملکی نشتا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ تعالی الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون جو قرآن کریم دنیا تا حکم طریقت دنیا تا نازل شده عزیزانو دا هم دیر اگد و طولانی بحث تے و مختصر دا چه دو اوم اسمان دا پاسا یو زید اغیتا لوح محفوظ وای لوح محفوظ اغا زید چی پاغی بانده دا ابتدا دا دنیا نوالا تر ختم دو دا دنیا پورے ٹول ریکارڈ لکل ہے پیو کالج کے یو تقریبو ناغی کی او پروفیسر مانا تپوسو کو چھ مولانا سب دا ابتدا دا دنیا و انتہا دا دنیا خو سا پتہ نہ لگی دا پتہ نہ لگی چھے
دنیا شروع شوه کلا دا او دا پتم نه لګی چې دنیا به ختمیږي کلا. د دې علم سوا د الله نه بل چاته نشته. نو دا لوح محفوظ دا به څومره لویا تختوي چې په دې باندې د ابتدا د دنیا نواله تر انتها د دنیا پورې دا ټول ریکارډ لیکلی. ما په دې سوال پوه شو، خبره پوه شوې؟ نو ما هغه پروفیسر صاحب ته وویل چې څو کاله دې وشو چې ته پروفیسر یې؟ ویلې اوولس کاله. مالتا دا خپل سینه ناپ کړې ده چې دا سو فټه ده. نو ما ته وی چې زه خو مانده غوندې سړی یم، زما سینه به ډېر فټ وي نو دی دی نه دی دی. نو مال په دې اوولس کاله کې چې تا دې کالج کې دې هلکانو ته څه پړاو کړي دي، دا وکم ځای کې او ویلي دي په څه شي دي؟ ویل ومې سینه کې او ویلي مې په خوله دي. نو نو مال دا د اوولس کالو ریکارډ په دې ډیټ فرضی کې څنګه لیکلی شو؟ ویل بس جی پوه شم، دې نه مخکې به نه ځې. ما یې نه که نور څه تفصیل غواړم چې وی چې نه بس پوه شو. اوولس کاله چې تا په دې یونیورسټۍ کې اول زرع لکانو تکم سبق خودلے دے، نو اٹول پا دے دم را غندے زے کے او اوستا پا دے خل را ہوتے دے. نو دا دننا پا چشی لکلے شو؟ مالا زیدہ واورا پا دے کائنات کے لوی قوت چھ دے اغا صرف دا پروردگار عالم دے، دا بل چا نشتا. بل سوک دے چی آغا با دا خدای پا مخ کے دا خپل طاقت مظاہرہ ہو کی، یا بداوی چی زم دنیا کے سا طاقت لرم، دا سے سوکشتا. مال مولانا روم یو رضی مراقبہ کے ناس تو او سجلہ کی اولی دو عزیزان، اس مراقبہ بیاغے کے جلک لیدل دا زمونگا استاس و خبر ذکر ندی چی نمونگ مراقبے پی جنو نمونگا جلکو نلیدلی. دا دیر لوئے خوارے او لوئے محنت سر تعلق لگی. دا دا اولیاؤ دا بزرگانو دا صاحب حال خلق و خبری، من خلقی صاحب قال، او دا خبری چی دی؟ دا دا صاحب حال خلق و خبری. نا پا دی زنہ
کپوی من ما تاسو پی نشم پویولی او نه زه یو شی مشاهدتن تاسو ته خودیم نشم ځکه چې زه خپل صاحب حال یم نه. اوس جلک لیدل او پاغې باندې بیا ځان قربانول دا د عشاقو کار دی. او عشق دا یو خاص درد دی چې الله پاکی د چا په زړه کې پیدا کی. نو نمونږ کې هغه درد شته او نمونږ جلک کتلی دی. نو مولانا روم چې جلک ولیده نو دا شعر یې وویل چې حسن خیش از روی خوبان آشکارا کردی حسن خیش از روی خوبان آشکارا کردی باز با چشم عاشقان خود را تماشا کردی. اے پروردگارا دا خپل حسن دی د معشوقو په دې مخ کې ایښی دی او بیا دې د عاشقانو په سترګو د ځان نه تماشه جوړه کړې. کم مخ پسې چې عاشق لیونی وي هغه مخ مخونه خو د هر چا دي. هر سړی ګوره مخیم شته سترګیم شته پوزیم شته خولیم شته غوږونیم شته. د معشوقو په مخ کې او ستا په دې مخ کې فرق څه دی؟ نو مولانا روم وایي چې دې کې فرق دا دی چې اے الله تا د خپل حسن یو جلک د معشوقو په سترګو یا په دې مخ کې ایښی او بیا دې د عاشقانو په سترګو د ځان نه تماشه جوړه کړي. بیا وایي چې پرتوې حسنت نه گنج در زمین او یا آسمان پرتوې حسنت نه گنج در زمین او یا آسمان در حریم سینہ حیرانم کی چونجا کر دئی. یا ربا یو طرف تا خستا حسن پزمک و آسمانونو کی نزئی گی او بل طرف تا دی دا عاشق پا دم رغن دی سینہ کی رازے کرے اگا جلک دا محبوب دا مخ آغا دا عاشق پسینہ کی. نماور تاوی چی عزیزا لوح محفوظ دا پاسا دا تمام دنیا ریکارڈ دا دیدا سی مثال. نو عرض میں دے پورے کولو چی تاسو دا تعجب و نکی چی لوح محفوظ باندی دے ابتدا دا دنیا نوالا تر ختم دو دا دنیا پورے دا تمام دنیا ریکارڈ لکلے او بیا پا اغید پاسا دا اریو سری ہسٹری لکلے دا
history da da che da sare bo plani san plani waqt plani time bande paida ki wadu kwale tarbiyat dad badasi ki gi che lag bal wadu ke lui shi bia badasi kai che baligh shi bia bada kai che buda shi bia bada kai marg be pa plani tarikh bhi duniya na ba khatam shi da tamam history che da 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 lohe mahfuz da pasa da ar sadi nikale bia pade kal ki yo shpar azi jaage ta shab e qadar hoy pade shab e qadar bande bia da lauh e mahfooz partal ki aga partal da si vi چه ده کم سری اس یو خود دنیا کالو ندی چه نوے کال ده انگریزی کمی میاشتی نشورو کی نن سو تاریخ یکم جنوری ده کن نو سنو نی سو اٹھاسی شروع نو ده انگریزی کال ابتدا دا یکم جنوری نکی او دا اسمانونو دا کال ابتدا چه دا دا شب قدر نکی نو ملائک پا دے لوح محفوظ کے پڑتالو چه دا کمو کسانو عمر پا آئندہ کال کی پورا وی نداغه دا نامه نسره کر خطاو کی چه دا سره با مخ که دویم شب قدر تا نرسی نو عزیزانو قرآن کریم چه ده دا هم مکمل کتاب پا لوح محفوظ لکلے ده دغسه پی تورات لکلے دے دغسه پی انجیل لکلے دے دغسه پی زبور لکلے سنور وارا کتابا ریکارڈن آغا پا لوح محفوظ دا پاس لکلی بیا دا قرآن کریم نمخ کے سل صحیفے پا پیغمبرانو نازل شوئے صحیفہ یا وقتی او عارضی قانون توائی او کتاب چے دے اغا ام مستقل قانون توائی نو قرآن کریم نمخ کے سمرا پیغمبران چی تیر دی اغی تبریو صحیفہ رالا چی دا عریضی قانون دے دے خلقو تا دا لار خایا تورات انجیل زبور دا چرا نازل شو نو دا قانونو مستقل زکر چه پیغمبرانو که دو قسمه دی یو رسول ده و یو نبی ده نبیان چه دی دا یو لک سلیری زل طول پیغمبران نبیان دی و رسولان پکه دریسا و دیار لست چه دی سرم مستقل قانونو نو رسول او نبی کے فرق داده چه نبی با در رسول نرستو چه پیدا شو
نو هغه به د رسول د دین دعوت خلقو ته ورکولو خپل مستقل قانون هغه سره نه و. عزیزانو خبره راغله عیسی علیه السلام ته. د عیسی علیه السلام کتاب چې و هغه انجیلو، انجیل عیسی نرستو چې آسمانونو ته لاړو انجیل پاتې شو، د نرستو نور نبیان بیا پیدا نشو. په دې منځ کې سپینځ نیم سوه کاله وقفه وه. د عیسی علیه السلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې سکم شپک سوا پی نیم سوا دمره کاله وقفه وه. دې ته زمانه د فطرت وی. سوال دلته دا پیدا کیږي چې دې پی نیم سوا کالو کې کم خلق پیدا شوي او لوی شوي او مړه شوي دي، او نبی او رسول و نه؟ نو دی وخت کې دا خلق چې مړه دي دا کافر مړه دي او که مسلمانان مړه دي؟ عزیزانو دی وخت دپاره قانون داو چې په زمانه د فطرت کې کم خلق مړه دي او دومره قدر عقیده و چې عیسی علیه السلام د خدای پیغمبرو، بس دغه ولا کافی وه که نه منځونه کړي او نه څه کړي نه څه کړي او نور خبر نه و، نو دا خلق به هم جنت ته ځي او دا هم مسلمانان. ما په خبره پوه شو. نیولی کیږي هغه قوم چې هغه قوم ته مستقل قانون ورورسي او بیا دوی دغه قانون نه انحراف وکړي او وی نه مني، نو دا قوم د قوم بنیولی کیږي. او کم قوم ته چې قانون او نبی او رسول نه یې رسېدلی، نو هغه قوم نیو کې به احتیاط کی. د عیسی علیه السلام نه ساڑھے پانچ پونے چھ سو سال رستو آغاز د نبوت د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شو. دیلا پیدا نو د مور پخیٹا ہو، د مور نومی ہو بی بی آمینہ او د پلار نومی ہو حضرت عبداللہ. په دغه وخت کې یو عجیب و غریب کار وشو. ابراهیم نامه و د گورنر و د یمن تپوس یې وکړو چې دا خلق مکی له څه له ځي. خلق ورته وی صاحب دالتا یو کوټه ده کعبه او بیت الله ورته وی، او هغې نه تو راتو شي او وایي چې ثواب دی. دیکھی ابراهیم خو گورنر و آرډر یې وکړو چې خبردار چې دې نه پس څوک مکې ته لاړ نشي. دا گلکاران او ترکانان رو وخت ویل یو بهترین کمره جوړه کړي. کوټه جوړه شو، غلاف پې وغوړېدو، اعلان وشو چې دې نه پس به د مکې کوټې ته څوک نه ځي.
راشد ما در تا کوټه جوړ کړه دغه نه طواف کوي او بس ثواب بم کی خلق حیران شو چې بارېلا هغه د مکی کوټه خو ستا په حکم جوړه شوې ده او دا کوټه چې ده د یمن گورنر جوړه کړه بیړه دې غرکشنو ستا په کوټه کې هغه اجر او ثواب کم ځای ملاویږي چې کم کوټه د خدای په حکم جوړه شوې خدا حاکم حکمو خلق و طلبائی کوئی چاو صاحب بالکل دیرا لویا درفشانی دی اوکڑا کوران دیم یقین نرات لو چی خلقو چنگا ور سر داو من اللہ چی دا کوٹا چی دا کعبہ دا نو پا پاکستان کے خوبم یقین را گلی چې د زیاولک سره مونږه د دروغو نارې د اسلام اسلام اوایې په ایمان چې هغه په عین اسلام نه دي منلي لس کاله کې چې د کومې د دروغو چغې ووالې په هغې کې مونږ خلقو تر ننه پورې ورته دعاګانې نه کوو تینا گیر چاپیر نشو سیرت النبی جلسو کی دیم راشی پک تقریرو کی مولیان راشی پیران راشی سیرت النبی جلسہ دا او ڈیر خی مقالے پک واورو لے وہاں اخبار کے راشی چے دا صدر صاحب کور والا ناس تا دا مولود شریف آوری دا خوب ہم چرتنی دیدی خزای مولود شریف اوری نا چرته نات سو کوئی دا ورته داسې سر ټیټ کړي ناستای چې دا مولود شریف او نو دا خو بم یقین راغلی چې د زیاولک د دروغو د اسلام سره مونږ لبیک आवाज کړي دی نو داسې خلق ضرور هغه وخت کې چې دا ابراهه د دروغو کعبه ته د رښتیا کعبه ویلي دا مې دې پورې درته وویل چې دا خیالو نه کوي چې د دروغو کعبې ته څوک کعبه څنګه ویلې اوس فی الحال ورشئ په کوټه کې وګورئ په کوټه کې یو قوم دی ذکریان ورته وایي چې هغې په دې غرونو کې حجم خپل جوړ کړی دی او کعبه یې خپله جوړه کړې فی الحال او دا اغا خلقو تربیتم کیگی کسو کوئٹیوال ورتوئی چی مونگ پی ورزو یا چا دا حکومت تحفظم کی او پریدیم نسو کورت زکا چی دی حکومت کی حکتوئی چی قادیانے زسنگ پریدم چی دا مرزا درخ جن تدوی پیغمبر وئی نو غق بدے کڑے نہیں چی بیا با گورے دا قادیانی پا کور با پولیس هم ولاری فوج بم ولاری ملیشا بم ولاری نزدے با دے ورطا نپری نو پا کوئٹا کے فیل حالو گو رئی ذکریانو کعبم پا غر کے جوڑا کرے دا او عرفاتم جوڑ کرے دا او منائم جوڑا کرے دا او مزدلفائم جوڑا کرے دا او پا کوئٹا کیا غا ذکریان خپل حج پا خپل اگر کنی کوئٹے تلار شی تماشا ہے ہو دغه چل ابراهه کړو په یمن کې د مکی یو سړی تلو هغه سوچ وکړو چې یا ربا هغه زما د ملک کعبه چې ده خدا هغه ستا په حکم جوړه ده او دا کوټه د گورنر په حکم جوړه ده والله که تر هغې روټای وخورم چې تر څو مې د خپل خدای د کعبې بدل نه یم پرېږدم ای نه
عزیزانو گیر چاپیر ور تکید او پیری پی ولاری وی سو کی نزدی نور پر آخری اورزی سفنکشنو اغا پیرادار چرتا روٹای تتلی دا مکی چی دے دور منڈا کڑی دا او پا کوٹا کی ور ننوتے دے او پکی لوی او دسماتے کڑی سوکی داران دربانیان چرال نو جوی کت دا گورنل سیب پکابا کی غل پراتی دا چا کڑی تو زنیم خبر زویم زنیم خبر بلوی گورنل تا اطلاعو شو چی جی ستا پکابا کی خوچاو دسماتے کڑی سیڈی والے رو وقتا چی پا دو ورزو کی سرے پیدا کی کنی ٹولو نا بسر غس کم دو ورزو سیڈی واو انٹیلیجنس ہو ستا پا ملکیم سیڈی واو انٹیلیجنس تے ستا دا ملک سیڈی واو انٹیلیجنس چے دے اغیل نور سنو وردی دی مولیانو پسی گردی چه ده یو مولاد سوی ده بل مولاد سوی لکه ده یو مولاد سوی و بل مولاد سوی تو ده زیاولک کپر خو نخوری خو چر تا سما خبر با کئی کن نستا ده ملک انتیلیجنس چی دی اغا دی پسی گر اس بجگر مولا پسی سیڈی والا گر زینا لکه ده سیٹم بم دی یا ده هیڈروجن بم دی چرت از تلینه مخ کنه اطلاع تلی دا غیبی ملیکی را تلا رکی ولی لکه مونگ سکری دی مونگ سکری دی زما گرفتاری کوله دا شپی یو بجوان و سیو پنزو شپی تس پایان را گلی ڈی اس پی دی و سی اسپیٹران دی و تانداران دی و او یو لوی غوبل ولی و تخویم خوار کچه خوار شد مالزه خو بدن نم درنده ما مندم نشم والی چه پا دیوال می وال توب کم بلدا چه کز منده ام وامنو دو دوله کمینو نزخکارم خلق می طول پیجنی پتی ده ام نشم نو دا دوم را پولیس سه ضرورت دا سه توپا کنی وی تبه چه دا سه دغا گیر کرده ده سه سا اقلو کئی اقلو کئی لگو سڑی توب زدکی آچه کم ددا سے ٹوپکو نیولو والا دیا خستاسو غیب کے ناس دی پاغی پکور کے خستا دا ملک وزیران و گورنلان کے کنو پیستیانی خریش روٹیانی و دا ولاری دا سیختی کے ور کر خریش سکدا سی دا وشتو دی نن آغا خلق دا وشتو ندی او دا سر دا پریکولو ندی چی چا دا ملک دا خزانو بیڑا تباکڑا دا آغا خلق دا سر دا قلمولو ندی نن تراشو گورا پرون دا روٹای درک نلگی دو او نن پا یونوستای که دا 70 و 75 لاکھ روپو پا بنگلہ کی اسی گی او داغا کور تر اٹھائی تا زیاولک رازی او وزیر اعظم جنے جو ور تر رازی تاسو پا دا غستر گوڑاندشی چی دا تاسو پی گو رہی دا خم پا تاوکا چی تا پرون پا دوانی پیٹی ہو چا تول تا پرون پا دوانی منشی توب کولو
تا دا 25 روپے میاش منشی وی تا دا 75 لاکھ روپے بنگلے لکم زیل را اوڑے او دا 1 لاکھ روپے دی دا وزیر اعظم پر اوٹھائی کم زیل اوڑا گولے ما تیرا جمعہ ویلی چی من خو اللہ کشنی چیم چا ترا گوختے شو دا دی کم زیل را اوڑے دا خبر دوی ولی نشی کولے دا دوی زکا نشی کولے چی یو غل بل غل تویلے شی چی تا غلی ویلے شی چی تم غلی او زم غلی نو زتا تویلے شم چی تا غلی نو دوی چونکی پخپل اغل دی نو دوی دا بل دا غل بل غل نا دا غلا تا پوس نشی کولے نن تراشا او گورا ستادا سمرا تعمیرات چه شروع دی سمرا تعمیرات ایک کروڑ نا لان دی دا چاکور جوڑی گی نا ایک کروڑ نہ لان دا ملک چھے دا سڑی دا زامنو پلاس کے راشی دا سڑی دا زامنو خدا خو من خوبم نگورو چرتا خوبم نگورو ما گوری تاسو بچی یو خوبونه کته بچی تاسو زمون خوبونه داسې دي لکه د منطق یو کتاب دی قطبی ورته وای قطبی ورته وای نو هغه یو طالب پی پیدا نه ځکه چې دا منطق ډیر ګران علم دی چې پنه پیدا نو استاد له اوس بانه جوړی چه دا استاز پا چل رازی کما چه ما تا ہوئی چه دا کتاب تا مو آیا زکر چه زپی پوئی گم نا سار راگ استاز تا ہوئی چه استاز بیگا خمی او دیر خطرناک خوب لی دلے ویلی چه ویل جی خوب می دا لی دلے دے چه دا قطبی کتاب پروت تے او تی